Pero wow. Excelente. Ya como lo vejo. السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لیګلان فیسبوک پیج ای ډی کی په دې مو کوم یو دغه جنازه رااله او اوس به جنازه وی سړی چی بجی میرزا ګول با محله ټټار خیل کوټ لیګلان دی نواب ګول دی انګل کا ولید سے په حق رسیدل دغه جنازه رااله او ولادی به خیر پیش کی او معظم گل سے وہ جسید برگل سے وہ والد سے وہ بغیر جنازہ رو لپنن ریس کی دو دویم جنازہ دا دینا مخ کی مو پا چار بجی جنازہ ہوکا دوز بلا سڑی چی بجی جنازہ دا حالا کا ٹیم پورا دے خواہ جنازی ٹیم پورا دے لگا اللہ دیو بخی او پلیز مو مو تلجوئے چھے آواز ریکارڈ کیجی گنا مدام بول دے آزاو بے رازی کن خان ڈیرا مہربانی بس گور لائف جنازہ طاہر خٹک محمود عالم دعوت رکھے مغفرت بس اللہ دے رحم کی دو پنن رز کی دو دویم جنازہ دا پکڑی کی دو کئی خدا مو بابا بسم الله کی چھت کے بس رشید ادارے جو رشید ادارے
جی جنازہ اوشوا دے میرزا گل ابا محلہ ٹٹار خیل کوٹلی گلان نن پہا کر رسیدل ہو دے مرحوم نواب گل عرف لنگل او معظم گل او اسید بر گل والد صاحب شپگنی میں بجے اس جنازہ اوشوا اس بدی خیر از شاکوٹ مقبری تسو تو سو دو لائیو ویڈیو ہو گتا ہو بس ٹول ورتے مغفرت دعا کرے تو سو دو ویڈیو پہ زمان کلے کوٹلی گلان فیس بک پیج آئیڈیا بنے ہو گتا انشاءاللہ اس مقبرے دت نہیں ہا کھٹک دا سگے دارو سا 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 تو بوتی کی جالے ہا ماما ماما بگی رو ولی ودرا ماما ماما اکثر مجھے پا جنازا کی بینو صحیح شو سگے خٹک دا یا ہے گنا دوی جنازی بینن بل دے کے سولہ کے سولہ کچھ گیس نہ رو سی گیس نہ رو سی گیس رو اس گزارا کئی او روڈ نہ باندھی سگا بو گزارا کی جاتا تھا تنگاو نہ بنے کئی او سو کھٹک دا زمک کے وزن دے مون بے ویڈیو کو ہا او دے مون بے ویڈیو کو او او لگیا دے حاجی ټولو ملګرو ته موږ طرف نه ډېر دوا سلامونه او بس مغفرت دوا کوي ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا زیریږو چې مقبرې ته ورسو او جنازه وشوله تاسو ولیده اوس به پکې تاسو جنازه مو ریکارډ کوو اوس لاندې مقبرې ته سو هلته به موږ ته پکې کلیپ ریکارډ کړو نن ډېره بیزي ډی وایي موږ په کلي کې ودونه مو هغې نه علاوه دوې جنازې مې حقیقه م تاسو ټولو ته مویا دا ټول مکمل کوریج کړی دی په زما کلی کوټلی گلان فیس بک آی ډی تاسو دا کوریج کتی شي اوس به اجازات وغواړو بیا بل نوي کلیپ سره بیا زیریږو خلک دغه د روان دي مقبرې طرف ته مو یم ورپسې شو مو سره اوسې دا رسول و برابل پاٹ کے اللہ حافظ اللہ پامون پا